کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ سخستا کلا لرے سخ کل فضا لرے اور انوارات پرنن سخ کل رنا لرے سخ کل رنا لرے کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ نالرے مثال سلا مثال سرچنادا دغا پبر سواد کے حسینہ نظارادا داد پسر لے دخلا گانو نندارادا دیر صفا ماحول کے چوا کے دمدرسہ دا نالرے مثال سلا مثال سرچنادا دغا پبر سواد کے حسینہ نظارہ دا داد پسر لے دخلا گانو نندارہ دا دیر صفا ماحول کے چوا کے دمدرسہ دا چوا کے دمدرسہ دا کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ سخستا کلا لرے سخ کل فضا لرے اور انوارات پرنن سخ کل رنا لرے سخ کل رنا لرے کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ شپے ورځې کړې ډېر بے حدا محنتونه دې کړم ورته سلام زکه یې کړې کوششونه دې هغه کوششونو نن راوړې ښه دې زکه انوارات سجاو شوي محفلونه دې شپې ورځې کړې ډېر بے حدا محنتونه دې کړم ورته سلام زکه یې کړې کوششونه دې هغه کوششونو نن راوړې ښه رنګونه دې زکه انواراتو سجاو شوي محفلونه دې ښکلې مدرسه فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ سخستا کلا لرے سخ کل فضا لرے اور انوارات پرنن سخ کل رنا لرے سخ کل رنا لرے کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ دوی په قرآن سره دی شوی مالا مالا زکات برکی وای هر څوک دی نن خوشاله نن شولو بهتر ډیر منور دغه ګلانا دی خوږو ګلانو حاصل کړی لوی کمالا دوی په قرآن سره دی شوی مالا مالا زکات برکی وای هر څوک دی نن خوشاله نن شولو بهتر ډیر منور دغه ګلانا دی خوږو ګلانو حاصل کړی لوی کمالا ښکلې مدرسه فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ سخستا کلا لرے سخ کل فضا لرے اور انوارات پرنن سخ کل رنا لرے سخ کل رنا لرے کل
مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ کل مدرسہ فرقانیہ رات لرے ربا ہمیشہ رات لرے ربا ہمیشہ قرآن محمد ثاقب صاحب دې کړی ډېر کوشش ورونو ګران محمد وسیم د نظم کړی فرمایش ورونو کړل ورته ډالۍ دغه شعرونه ما هم درد ورونو زکا اورېدو د نن د هر چا ډېر خواهش ورونو ګران محمد ثاقب صاحب دې کړی ډېر کوشش ورونو ګران محمد وسیم د نظم کړی فرمایش ورونو کړل ورته ډالۍ دغه شعرونه ما هم درد ورونو زکا اورېدو د نن د هر چا ډېر خواهش ورونو هر چا ډېر خواهش ورونو ښکلې مدرسه فرقانیه راته لرې ربا همیشه سا ښایسته ښکلا لرې سا ښکلې فضا لرې اور انوارات پرې نن سا ښکلې رڼا لرې سا ښکلې رڼا لرې ښکلې مدرسه فرقانیه راته لرې ربا همیشه ښکلې مدرسه فرقانیه راته لرې ربا همیشه راته لرې ربا همیشه او که ډېرو قدرمنو محترمو اورېدونکو دا تبریکي ترانه مدرسه فرقانیې ته ډالۍ کېږي په کلم د محترم لیکوال نثار احمد همدرد او غږ د ستاسو ورور غزالي مرحمت والسلام.